rama polo khabar diri khani jal tara ga de jeta ta pake mo kamelo yo khabar do sawa kawa khe muktasar ko ya ni da ta usta de ema dinen mu ra ko ki da mu ga yo ko de da mu ga yo kali de da ki mu ga rana ta da mu ro de aw da walid te fide ga da mu ko we plar de ko we mashram de ko we da ga de o ta usta de yo khabar ko ma pa di subaki ډیر سیاسي خلک په دې صوبه کې ډیر سیاسي پارټي دي هغه خبرې مګاوه خبره خبرې داسې نه دا په خبرو کې تاسو ته غلطی ښکاره ده نو بیا بیا دا خبره ده په دې صوبه کې پارټي دی هغه لیډران دي مشران دي د جماعت اسلامي دي د پی ټی آی دي د این پی دي د مولیانو دي نو تاسو ته په کې ته داسې یو مشر ښکاري چې هغه زموږ د مشر د مقابلې دی وی هغه دغه وی وی باغ کې څوک ګلاب شي څوک چې سر و څوک ورخاړې او څوک د امیان غونچې نی څوک کبل د غاړې غاړې نو زمونږ د مشر جی دا خو د امیان غونچه ده ګنه ده د آفتاب خان په شان د ملي رهبر په شان دی مشر په دې ټوله صوبه کې نشته که چېرته په مقابله کې وي نو په مرکز کې به وي یا خو چېرته دا مولانا فلی رحمان صاحب پسې کسانی نو ویبا نور دا نه مقابل نو تاسو زه خو باندې نه پیګم چې باندې خلکو باندې څه چلوي کو او زمو باندې کلیوالو باندې څه چلوي کو چې دې داسې با د یو خبرو مې د بل په خبرو کې راځي او خپل رواني فیصلې کوي نو زمو دا مشر داسې دی چې دا ټول خلک یې مني نو په کار دا دی ګوره دا کور نه چې کم سړی دون شي هغه دونی زمو تاسو ټول لا لیټلې الیکشن چې کله وی نو مونږ یو شهر په نوم کې شل زره ووټه دوی زره ووټه نو چې شل زره دوی زره ووټه نو پولیسي په کې سونه آیا مونږ راوځو پاګه ور آیا مونږ پاګه ور باندې کار کوو نو په کار د دې چې دغه یو ورځ باندې مونږه کار وکړو او مونږه د خپل مشر کې دي زه په ترقیاتي کارونو خبرې نه کوم نه پنه او کارو کوم هغه تاسو مخې ته دي خو تاسو د دا وېما چې د خپل مشر په چانتې مشر وګوره په خپل ګریوان کې وګوره نو په داسې مشر تاسو ته ملو شو نو بالکل بیا ټیک ده او یا به دا کلی جریز دا وېما را پاسه سم دړه د اخره د ټول ځوانان مشران کشران په کور کې ول بل خپل بچ پیوم بیا تاسو پیکه چې را را پاسو او دا اتفاق او دا اتحاد بنا کو بل خبره تا کوم دلته یو پارٹی جمعیت ته په خوا زمانه نه جمعیت را روان دي چې را روان دي دلته غزاړه مولیان مو کنه عبد الباری جان مولوی صاحب مولانا او یعقوب استاد مولانا او عبد الرب استاد مولانا او ایوب جان استاد مولانا او هغه خو زمونږ د مشر مخالفت نه کړی ککړې دي یو کتل اوجت کې دای چې کړی نه کړی نه چې زه دا وایم مجه زه دي ټول ولو مار کرام هغه ته زما ډیر زمونږ د پاره ډیر معزز دي خو زه ته دا وایم چې خدای ته وګوره دا خوره چې دا زمونږ مشران دي دا د اسلام مخه ته سر کاوت نه لري چې ګینه دي کې اسلام او دا غري نه دا خو تاسو هغه دم نه دا وایم ا دې په خوانو عالمانو سیبانو زمون د مشرانو د امرته مضبوطی کړې وي او زمون د مشرانو پاک خلک دي دا چې سوچو کې د وقرنی کجره په کم ځای کې خاخ دي اپا باباګانو کې نه دی خاخ د باباګانو خو ته هغه به خان بابا نو هغه دی پاکو خلکو سره دا غم تاسو کو نو دا خو داسې خلک دي چې د اسلام د پاره مخ دي د دین د پاره مخ دي د خورې د پاره مخ دي د علاقې د پاره مخ دي د بچو د پاره مخ دي د نوکرو د پاره مخ دي تاسو لا څوک دلته پی ټی آی دي تاسو ملاوي دي چې خلک وي ملاوي کوم یو کاستی وي پر ټوله چارزاز دي لګي هغه عمران خان سره ملو شي بیجن یې نو خپل خبره دا کو عالمانو صاحبانو د حکومت کړي چې حکومت یې کړي پینځه کال خپل پلی حکومت او یره تاسو ما د اسلامي دوه د علاقې نه غرس مورواجو هم ختم دي چیرې د غرس مورواجو او د فضولیاتو او دا باندې کوي نو زمونږ دا مطلب دی چې زمونږ اتفاق او اتحاد دا پدې کې دی او ان پی دا ان پی میو پارٹی دا ان پی له ونه نه جوړه دی دا دغه د افندیا خان او عمل او هغه په شیربو کې کار کوي او په تنګي کې کار کوي ولې دا پلان کې بلا والی دی دا عثمان نه بلا والی دی الته ولې کار نه کوي تاسو لږ نو خدای ته وګوره په خپل گریوان کې سر دنګ نه کې او را پاسه او دې خلکو سره وتريږي دا تاسو کامیابی دا او دا زما بیا دا اوس ته دایمه زمو مردوم را دي پته لګی چې بل الیکشن کې به دایمه خو باندې خدا ته وایم چې دې شی په او دې خور دا
تو قسم خور دے دمونگا ناظم سے خو گزم دا قسم خورم زن گنہنگارے گا چستاسو خیر چی دے دا پدی کور کی دے او پہ اتفاق کی دے او پہ اتحاد کی دے او پدی کی چستاس اتفاق اوے دے آدھو نکے نتائیو خبر ادھو نتا چہرے نفات کی نتا بتا دو را دزیے میں بطل لگر ہوں آمی وطن پاٹی سکندر خیات خان شرپو امین باچا بطل لگر ہوں دزیے میں دے نو جمونگا پاہ یا روز روزو او دا بیڑای ما خان دا ویلی دی اری او کل جمونگا لسٹ ورکو بل خاندان با کلیر کئی بل اٹونا با کلیر کئی داغی با زیمواری لی او پولنگ سٹیشن در آرزای سورلی ما مولا کئی او واپس پا امبوزی چه دا چل در آوٹا چل پا برا دا جاج دشمن در مقابلی نا مقابلی جو یک پلی ٹولی پیسی لگی کنے لگی ما دو وی لگی کنے لگی غرزم مولا کئی کنے کئی ولا نو جتا زولا زمونگا دشمن زمونگا مقابلہ خوشپل نزگی ندا زمونگ شیرپاو کے کسوک زمونگ مخالفت گئی زمونگ مقابلہ خودی سر ندا زمونگ مقابلہ خود پاٹو سر دا زمونگ پاٹو مقابلہ خود پی ٹی آئی سر دا زمونگ جمعیت سر دا زمونگ انفی سر دا زمونگ جماعت اسلامی سر دا زمونگ خوشپل میں دوی سر والی مقابلہ گئی دری کلی خلق نو دری کلی خلق با دوی سر مقابلہ گئی دری کلی خلق با دور و خلق سر مقابلہ گئی نو جتا دو دا او دان تاسو دوی ما چې شیرپو شل دره ووټه نو آیا د دوی بارو دا شل دره کسانو کې چې پینځه دره کسان بارو دي د دوی خپل خپلوان او رشتہ دار نشته قسم مې په خوري کې تاسو دړه کې چې له ټولو زینو کې د افکسي په بل طرف راوړل وي خو نه کوي دا چې څه مړه کې دا ورته خبره ختمه خان په خبره کې نور دې بیا په بل موقع کو خو ما سره لاس چت کې چې دا څه بکاو یا مندي طول راهو لوا او دا کوم نور نه الو زمو مقابله له خلکو سره مقابله به شیر بوبا پاس کوي دا د خانان لپاره نه وي ما دې کلی لپاره وي ان شاء الله نو لا سو کالو شو بل خبره یې پړګې راهلي سو کالو شو دا چې د خپل لوک پر هیوله پټي وره نه نم دې ورې دې یاره بس واخ مې ډیر واغشتو